منم چې ته د حسن د رنگونو بادي وای، منم چې ته د مینې د مستۍ بلډي وای، منم چې ستا په سترګو کې د نوې نشې اور دی، منم چې ستا په شونډو د سپرلي د خندا شور دی، منم چې ستا نازونه پرهرونه خندوي شي، منم چې اداګانې د سپرلي لمبه کوي شي، منم چې ستا په زړه کې څه خبره څه قصه ده، منم چې ستا زمانه څه خفقان دی څه ګیله ده. پوهیږم په غوسه غوسه کتلو دې پوهیږم، د سترګو د بڼو په خوځولو دې پوهیږم. زه هم څه ویل غواړم خو په زړه زړه کې یریږم، د مخه دې شرمېږمه د سترګو دې شرمېږم. چې خوله جوړول غواړم حیا راشي پیکه شم، په ځان پورې خندا راشي د ځان سره کچه شم. دا نه چې زه بې زړه یم یریږم شرمېږم، دا نه چې زه بې مینې یم د مینې نه پټېږم، دا نه چې ستا د حسن په رنګونو بدګمان یم، دا نه چې ستا د مینې په لوظونو بدګمان یم. خو دا ماحول د مینې د الفت دپاره نه دی، دا کلی دا وطن د محبت دپاره نه دی. دا بیله ده چې زه پکې د عشق سندرې وایم، دا بیله ده چې زه پکې سره د مینې پایم. خو زه چرته د بلې خټې جوړ یم خبر نه یم، چې هر څومره کړېږمه دردېږم دومره ښه یم. د خپل وجود په اور کې لکه شمع ویلې کېږم، د ګل هسې چې هر څومره توړېږمه ټوکېږم. خو ته مې د فرید په جادوګرو پیرزو نشې، خو ته مې د دې خلکو په خبرو پیرزو نشې. دا خلک خو ته پیژنې چې څومره دروغجن دي، مخونه یې صفا صحي خو زړونه یې خیرن دي. د مینې د مینو دښمني یې مشغله ده، نفرت یې د ژوند لویه مستنده فلسفه ده. زه خپله فکر وړی یم حیران یمه سودا کړم، چې داسې څه ځای وګورم چې داسې څه پیدا کړم، چې تا پکې د مینې د دردونو غوندې پټ کړم، چې ځان پکې د خپلو پرهرونو غوندې پټ کړم، چې تا پکې د دې خلکو د سترګو نه پناه کړم، چې ځان له پکې جوړه د الفت بله دنیا کړم.